नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम खुज़िल अफ़्व वअमुर बिल उर्फ़ि वअरिज़ अनिल जाहिलीन व इम्मा यंज़ग़न्नक मिनश शैतानि नज़ग़ुन फस्तइज़ बिल्लाह इन्नहु समीउन अलीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरतुल अअराफ नहम पारा यौसल 99 नंबर आयत दी। मक्कियतुन की नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा अक़ीदे तौहीद दावत और दा अक़ीदे द शिर्क तरदीद जिक्र उस पर आयतुन की नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ता अल्लाह पाक द दिन और द दावत द तबलीग आदाब है। अल्लाह जल्ल शानहू नबी अलैहि सलाम ता फरमाई चिता अफ़्व कवा द नेके हुक्म कवा और द जाहिलानो द हगीन इराज़ कवा। द अफ़्वी माना की उलमा मुख्तलिफ अफ़वाल जिक्र की। अफ़्व हर हकार चिप आसानिया सा बगैर मुशक्क़त ना यौकार कुछ ये निकम कार चे खलक आसाने सर कई तो आगा कबूल कम औ अफ़्व वाक़ा वेम माना उलमा दा कई अफ़्व पमाना द दरगुजर सरा कता त मुजरिमान काफिरान से तकलीफ रसई तो तागी त माफी कवा अफ़्व कवा दागीन इराज़ कवा। अल्लाह रब्बुल आलमीन नबी अलैहि सलाम ता फरमाई कि गलत ता तकाज़े बशरीबान जब सदर शी चिदाद शैतान तरफना यौ वसवसा होना और पदा से सूरत की अऊज़ु बिल्लाह हुआ। आयत करीमा मुतालिक उलमा फरमाई कि पैगंबरान द हर किस्म वड़ू अवलू गुनाहुन अल्लाह पाक मासूम और पाक पैदा करी और दहागे बावजूद अल्लाह पाक फरमाई कता त शैतान वसवसा दरवाजे अऊज़ु बिल्लाह हुआ। अल्लामा इदरीस कांदिलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाई कि द दीन मुराद तकाज़े बशरी यानी तो इंसानी और इंसानियत द तकाज़े मुताबिक द काफिरान द तरफना तनाखवख खबर मौली और तातर तबीयत मुताबिक वो सदर शी तो बदा वक्त अऊज़ु बिल्लाह हुआ है जकर इंसान और काफिरान ता तकलीफ दर कई दाख पर तकाज़े इंसानी ता दा वो सदर जी नूर पर तकाज़े नबूवत और रिसालत ता दा वो सनदर याद मोमिनान औलिया सिफात अल्लाह पाक जिक्र के चकल देने कान खल्क त शैतान वसवसा वर वाचे और ददी संग ख्याल शी न फौरन दी पर खबर पीश के दा शैतान वसवसा रा चोलेवा अब अऊज़ु बिल्लाह ओ यहूद अल्लाह पाक न पना औवन यानी नेक इंसान शैतान ये कल गुनाह की अचल दाने के इंसान द शैतान द गुनाह द वसवसी पर वक्त चे संग द तैयार ची जदा खुद गुनाहगारी गम फौरन दी अल्लाह पाक राया जो दी फीचर तो मुबासी अब अऊज़ु बिल्लाह होवे। याद शैतान द मरगर हालात जिक्र की शैतानान अखबल मनस की द यौबल मदद की यौबर सरमर की त्याग की अवधी द यौबल कमर की त्याग के से कमे को ताहे नबली याद मुशरिकान काफिरान मुतालबा द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिक्र की। ये मुशरिकान नबी अलैहि सलाम ने फरमाइशी मुअजिज़ी गुफ्ती नबी अलैहि सलाम बराउ नड़ा
بیا به نبی علیہ السلام ته زمونږ د طبیعت مطابق معجزې ولې نه راوړي لکه دی به موږ شام ته سفر کوو د الله را تلل لکه د صفا مروه دا غونډې د سرو زرو کا تاسو قسم خبرې به کوي نبی علیہ السلام خدا په اختیار کې نو دی بوتي زمونږ دا خبره ولې نه باندې تو پیغمبر منتدا سے معجزہ ولې نه راوړي الله پاک نبی علیہ السلام ته فرمایي دي چې جواب ورکړه چې زبردایم ما ته الله پاک د طرف نه کوم پیغام ملو شي زدا غي تابعدار یم او دا تاسو چې کوم معجزات واړي د دې اختیار د الله پاک سره ځکه معجزه دا د نبی په اختیار کې نه دا د الله پاک په اختیار کې کار کیږي پلاس د نبی لیکن قدرت الله پاک لکه نبی علیہ السلام د قدر اوبر وانه د قدرت د پیغمبر د اوبر وانه بل قدرت الله پاک دې چې دا مطالبه کول دا مطالبه دي غلطه او بیا الله جل شانه د قران کریم آداب ذکر کله چې قران کریم لوستل شي نو تاسو ورته وکیم دی او چپ شي امام قرطبی رحمت اللہ علیہ فرمائی د مفسرین اجماع او اتفاق دی په دې خبره باندې چې د آیت نازل شوی دی د مانځ په باره کې چې کله په مانځ کې امام قرائت لولي د تاسو ته وکیم دی او چپ شي امام اعظم ابو حنیفه رحمت اللہ علیہ مذهب دا کله چې ته امام پس اتری دی او نیت دی اتر الحمد او ورپسی بل صورت دا وطنوی تبا در امام دا ادریدو سرا چه مقتدیو کرزی دا سبق دا الحمد او ورپسی دا صورت دا پتا باندې بند شو او دا غی دا پار دلیل دا قرآن کریم دا آیت کله چه قرآن کریم لستری شتاسو وکیگ دی او چپ شئی نو وکی خودل او چپ کېدل الکیک دي چې دی نوې او که امام ځان لګیاوي او مقتدی ځان له الحمد او سورت په نبی په دې آیت باندې عمل راځي د دې وجه د مذهب حنفي فتوا ده چې امام پسې د مقتدی قرائت کول دا مکروه دي امام بالحمد وی مقتدی به نه وي کمونس پپټوي لکه ماسپخین مازیګر او کمونس مخکاروي لکه سحر ماقام ماسختن یا د جمعې یا د اختر امام په سبق وی الحمد او سورت مقتدی به نه وي د الله حکم بل نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای حدیث مسلم شریف نبی علیہ السلام فرمای کله امام قرائت کوي نو مقتدیان تاسو خاموش شئ او بل صحابه کرام و فتوام دا چې کله امام قرائت کوي نو تاسو ورته چپ شئ عبارت کې ډېر سخت اقوال د صحابه کرام راغلي دي او زمونږ استاد ته درس ابتدایي ورځو کې د سورې بقره په تفسیر کې تیر شوی دي یو صحابي فرمایي سماز رغوالي چې کوم سړی امام پسې قرائت کوي چې دا جبه د منډه روباس بل صحابي فرمایي سماز رغوالي چې د داخلو د سکروټو ډکش ولی امام پسې ولاد امام سبق وي نو دی ولی وي امام الحمد سورت وي مقتدی به نه وي مقتدی با او وقت کی او کوي بنو ګناګار او مجرم بیا الله جل شانه د ذکر آداب ذکر کله چې تاسو ذکر کوئ په عاجزۍ سره کوئ په مزه کوئ سحر ماقام کوئ او غفلت مکوئ الله پاک د ځان نه مېرو الله پاک د یاد نه غافل کیږي ما او بیا د فرشتو صفت الله پاک ذکر کوي چې فرشتي د الله پاک عبادت کوي هیڅ قسم کمزوري د الله پاک په عبادت کې غي نه کوي تو فرمایي خذ العفو تواخل عفو وامر بالعرف او حکم کوا د نیکی واعرض عن الجاهلين ويعرضك الجاهلان واما ينزغنك من الشيطان نزغ او کچریتا تورسیږي د شیطان طرف نه وسوسه
فاستعذ بالله فاستفنا وارب الله پاک باندې انه سميع عليم بشک الله پاک اوریدل کې او فیضا ان الذين اتقوا اذا مسهم طائف یقینا کسان چې متقین دي کله چې ورسیږي دي توسوسه من الشیطان د شیطان طرف تذکرون دی زر نصیحت حاصل کی پیدا هم مبصرون پس ناگہان دوی پیشی د شیطان پدی وسوسه باندې و اخوانهم یمدون فی الغی او دوستان اورونه د شیطانانو د امداد کی د خپل مشرانو په گمراهی کی ثم لا يحسنون بیادیس قسم کو تاہی نکی و اذا لم تاتم بیایت او هر کله چې تن وروړي پیغمبر اسلام د مشرکان د مکی ته معجزه قالوا بي ويلو لجتبيتها تولی نروړي نکار کې موږ ته معجزات موږ د طبيعت مطابق قل تو فرمایا انما اتبع ما يوحى الي من ربي یقینا تابعدار کوم دا سوچ ما ته وحي کول شي زما د رب د طرفنا هذا بصائر من ربكم دا معجزات دلائل نستاس طرف د طرفنا وهدن او هدایت دی ورحمت نو رحمت دی لقوم یؤمنون دا قوم د پاره چې ایمان وروړي و اذا قرئ القران فاستمعوا له او هر کله چې لوستل شي قران کریم تاسو وکړئ دی غیتا وانصتوا تاسو چپ شئ لعلکم ترحمون د پاره دې چې پتا سو باندې رحم وکړي شي وذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفا او تیا خپل خپل سره کیا پتنهاي کې عاجز سره پټ باندې ودون الجهر من القول بالغدو والآصال او نه پتیز باندې د وینانا په وخت سره د ماقام کې ولا تکم من الغافلين او تمکی کا د غافل خلقنا ان الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادتي یقینا فرشتي چې ستاسو درب سره دي دی لا يستكبرون عن عبادتي دي تکبر نکي د الله د عبادتنا ويسبحون دي تسبيح بیان د الله وله يسجدون الله پاک تدوی سجدي کوي واقع دعوان دا اخرانی آیت د سجدي کله چې دا سجدي آیت سړي اولل د دین بعد د سجده کول په باندې واجب او ین کې هم دا سجده کوي او ین کې هم دا سجده کوي تاسو بیا د دین بعد سجده